السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید دی چې ښه به وي، روغ جوړ به یو د ژوند به خوند او مزې اخلئ. نن زموږ د MS Word کلاس نمبر 19 دی. نن به موږ ځو خپل پیج لیوټ مینیو ته موږ رسېدلي وو. که تاسو چېرې هغه مخکې کلاسز نه وي کتلي نو هغه وګورئ. که تر اوسه پورې زموږ چینل تاسو نه وي سبسکرایب کړی نو د دغه شان ښکلي او زبردسته کورسز دپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ. نو ځو خپل MS Word طرف ته. موږ به راشو خپل MS Word به اوپن کړو. موږ راغلي وو انسرټ هوم مینیو موږ کړې وه. اوس به موږ راځو پیج لیوټ. پیج لیوټ باندې چې کله موږ کلیک کړو نو زموږ سره به داسې انټرفیس شو کېږي. نو نن زموږ د MS Word کوم چې تیمز والا بلاک دی موږ به دا کوو. ټول نه فسټ که موږ راشو تیمز، دا موږ د هوم مینیو نه دا ټوټل فونټس کلر او افیکټ د هوم مینیو نه موږ شو کولی. خو دا چې موږ کله کوو نو دا به په کوم ځای کې کار ورکوي، کوم ځای وخت کې به کار کوي، نو هغه درته په دې ویډیو کې ښیم. ویډیو را سره کمپلیټ وګورئ. ټول نه اول به موږ راشو او دلته به سمپل فارموله ولیکو. دا موږ ولیکله او دلته زموږ سره ټیکسټرال. خو کله چې زه په تیمز باندې کلیک کړم نو دا زموږ سره صرف او صرف چې کوم د فونټس چینج کوي، نور داسې پیج کې څه چینجز نه راولي. بیا که زه راشم او کلر ته نو کلر هم زموږ سره داسې زیات نه چینج کېږي ځکه چې دا ډېر په ماینر لیول باندې هغه موږ ته په نظر زیات نه راځي. دغه شان که موږ فونټس ته راشو نو فونټس هم چې کوم دی اپلای کېږي په دې باندې. دغه شان که موږ افیکټ ته راشو نو افیکټ هم داسې زیات نه اپلای کېږي. نو دا به کوم وخت کې کار کوي زموږ په پیج کې؟ دا به هغه وخت کې کار کوي چې کله موږ کم پیج کې موږ لیکل کړي وي او په هغه کې موږ هیډینګز اډ کړي وي یا هم پکې نور داسې څه ډیزاینینګ کړی وي نو دا به زموږ سره په هغه وخت کې اپلای کېږي. لکه څنګه به کېږي، زه اوس په دې خپل پیج کې لږ چینجز کول غواړم. زه به راشم او زه به خپل پیج ته چې کوم دی کور پیج د دې لپاره زه سلیکټ کړم د خپل پیج دپاره. نو زه به دا سلیکټ کړم. چې دا ما سلیکټ کړو نو زموږ سره په دې پیج کې چینجز رال. اوس که زه راشم او پیج لیوټ ته که په تیمز باندې زه کلیک وکړم نو زموږ سره به چې کوم دی د پیج کلر ورسره چې کوم دی فونټس کې چینجز راځي. نو لیټ سپوز زما دا کلر خوښ دی، دا ما سلیکټ کوو. که اوس زه راشم کلر ته، زه غواړم چې زه کلر چینج کول غواړم نو دا به زموږ سره چې کوم دی کلر چینج کوي. بیا که زه راشم دغه شان فونټس ته نو فونټس به چې کوم دی هم زموږ سره چینج کېږي. دغه شان که افیکټ ته موږ راشو نو افیکټ به هم چې کوم دی زموږ سره اپلای کېږي. که تاسو دې لیکلو ته وګورئ نو په دې کې زموږ سره هغه افیکټ اپلای کېږي. نو دا به زموږ سره په هغه وخت کې کار کوي چې کله موږ په خپل پیج کې هیډینګز اډ کړي وي، داسې فونټس هم پکې اډ کړي وي، نوي څیزونه هم پکې اډ کړي وي، نو په هغه وخت کې به دا زموږ سره اپلای کېږي. ادروایز دا به اپلای کېږي خو هغه شان کار به تال نه کوي چې څنګه موږ داسې کوو، داسې ته کوم کار اخلو یا څنګه موږ د هوم نه کوو. نو امید لرم چې ویډیو به مو خوښه شوي. تر بلې ویډیو پورې ما بلال احمد له راکړه اجازه. د لوی الله په لوی امان.